زمانه اوستا او ما کله حلال کې نو زما لګوینه به په دې کمی سپوره کې او دا به زما مور له یوسې او زما مور ته به زما سلام عرض کې او دا کمیس به ورکړه چې اسماعیل په خپله خوښه د الله حکم ته غاړه بسته دی په زور مې نه دی حلال کړی ګنې بیا به کمیس شلېدلی و که د مرګ نه پس رانه کمیس وباسي نو ممکن ده چې وشلېږي نو مور به م بیا و چې دی په زور حلال کړی دی مخکې وباسه نو مور ته به مې وایي چې بس دا ځان سره د اسماعیل په ځای کېده او په دې دې خپله تسلي کوه دا کمیس ما نه مخکې وباسه نو چالت لګیا دی اوس په هغه تیګه باندې چاله تېری اوس بوډا سپین ګیرې لاس هم رپېږي چې چاله تېری اسان کار نه دی ډېر ګران کار دی او بچی ورته وایي بابا چاله تېره کا دا الله حکم ته دا ډېر انتهایی سخت ازمایش دی الله حکم ته غاړه بستره لګیا دی چاله تېری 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 نو لاس پې ورله وتړل کمیس یې تې وویست او څه مېلو فلما اسلم وتله للجبین زمونږ خلق وایي دا معنا کوي چې پړ مخې وغورځو نه جبین د دې تندي د یو جانب ته وایي د یو طرف ته جبین وایي مونږ خو دې ټول تندي ته هم جبین وایو خو اصل جبین د تندي د یو طرف ته وایي او د مین د تندي ته جبهه بیا وایي نو داسې لږ پترسې سملاو چې سمېلو او چاله را واغشت او چاله سنگ زور لګی چې ذبح وکم زور لګی نو چاله کار نه کوي رب العالمین د چاله او د اسماعیل علیه السلام د مرې په منځ کې د پیتلو یو مضبوطه دا پیتل نی دا زیال د زیالو یو تخته دلته راوسته او کېښود د ینینی زور لګی مرې ته چاله کوم ځای کې رسیږي اسماعیل علیه السلام ورته وایي بابا داسې کار دی چې زما سترګې ستا سترګو سره لګي نو زور نشي کولی داسې وکړه چې ما لاړی کا اوس او د شا د سخته طرف نه چاله په ما کېده ستا سترګې زما سترګو سره لګي نو لاس کې زور نشي ورکولی خو بچې داسې به وکړو لاړی سملو بیا لګیا د چړې له زور ورکوي زور ورکوي چاله کوم ځای کار کوي الله د دواړو منځ کې د پیتلو د تانبې یو تخته جوړه کړې ده چاله په هغې لګیا د قرار کوي کار نه کوي بیا ورته چاله تېره کړې ده دوباره پې بیا شروع کړې ده او چې بیا پې سنګ شروع کړې ده هلته او د اسمان فرشتو په اسمان کې الله ته چغې جوړې کړې دي ټولې فرشتې الله ته په جړا دي په فریاد دي یا الله دا یو بوډا سپین ګیرې ستا پیغمبر دی ډېر لوی ازمایشونه پې الله تیر شو او په ماشوموالي کې د الله یو ماشوم بچی ورکړ ډېر انتهایی سخت ازمایش دی الله نرمي ورسره وکړه الله دې بوډا سپین ګیری سره نرمی وکا خو د رب العالمین خو عرش کې حکمت ته الله ابراهیم علیه السلام لیو ګډ ورکا دا غګړو چې حابیل قربانی کړو د آدم علیه السلام زوی هغه الله جنت ته رسولو او په جنت کې لوی ده هغه ګډې ورکوي شابه دا ګډ ورسو دا غځنه جبرئیل علیه السلام ګډ راوړو او چې ګډې راوړو فورا اواز کوي الله اکبر الله اکبر الله دې لوی الله ډېر لوی طاقت او ډېر لوی زور ظاهر کې بته یو شانی نه و د الله په کې حکمتونه بلي چې اسماعیل ابراهیم علیه السلام پوه شو چې بس زما مسله بل شان شوه زوی مې نه لالیږي او وی کتل چې ابراهیم جبریل علیه السلام سره ګډ دی را روان دی نو هغه وی الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر اسماعیل علیه السلام دا آواز وکړه خوشاله شو لا اله الا الله والله اکبر ابراهیم علیه السلام پوه شو چې د مازوی د قربانۍ نه بچ شو ګډ راغی الله اکبر ولله الحمد الله د ډېر لوی طاقت خاوند دی او الله له حمدونه او ثناګانې دي هغه اسماعیل علیه السلام الله بچ کړ د هغه په ځای باندې ګډ حلال کړ قرآن شریف کې الله یفدیناه بذبح عظیم دا د الله یو حکم و د عمل نه مخکې منسوخ کړ دغې وخته پورې ابراهیم علیه السلام ته پته وه چې زما زوی به لالیږي ځکه ماته الله حکم دا راکړی دی خدا حکم الله منسوخ کو بدل یې کو ورته چې نه باس د زوی حلالېدل ختم هدې په دې دا ګډې لال کړه الله نرمي وکړه لیکن د ابراهیم علیه السلام د هغې آزمایش او د هغې امتحانه سرته ګوره اوس تر قیامته پورې چې څومره مسلمانان یې وسی کېږي نو په دغه ورځ باندې ګډ حلالوي څوک غوا حلالوي څوک میخ حلالوي خپله قرباني کوي بنیاد ابراهیم علیه السلام کېښود د نبی علیه السلام د وینا مطابق چې بنیاد هغه کېښود دې نیکې نو تر قیامته پورې چې څومره قربانۍ کېږي د دې قربانۍ والا چې څومره ثواب کېږي د دې برابر ثواب به د ابراهیم علیه السلام کېږي او د دې برابر ثواب به د اسماعیل علیه السلام کېږي
ځکه دواړه ده الله دې حکم ته د زړه د اخلاص نه هغه اماده دي. دا ازمایش پوره شو چې پوره شو اگر غوښه چا وخوړه د مکې چې هغه زمانه کې کوم فقراو او کوم مساکینو هغه غوښه هغې خوړله او ښکران یې راوړو په بیت الله شریف کې ویزان دو ډېره زمانه. علما لیکي چې د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه زمانې پورې هغه ښکران غټ غټ ښکران و تو کړې د بعضې ګډ دا ښکران تو وي تو دا د ابراهیم د عبدالله ابن زبیر رضی الله عنه زمانې پورې دا ښکران په بیت الله کې ویزان دو. بیا چې کله حجاج ابن یوسف راغی او بیت الله یې روان کړ او هغې باندې حمله وکړو نو هغه ښکران پکې چېرته ختم شوي دي پته نه لګي چې څه شو. ابراهیم علیه السلام راغی د خپل بچی واپس راوست او دی لال شام ته هغه بلې بیبي له ته راته به یوه ورځ راغی چې راغی دا زوی نشته او دې زوی یې وعده کړی و په دغه قوم کې چې دا کم قوم ورسره اوسېده جرهم او بیبي هم دغه وخت کې وفات شوې ده. د بیبي بیبي هاجرې قبر دا په حتویب کې دی د بیت الله سره خوا کې چې کوم ځای دقه دی کې د بیبي هاجرې قبر دی هلته دفن شوې ده. نو چې دی څنګه راغی تپوس یې وکړ د اسماعیل کور کوم دی ویده کور دی دروازه یې وواله یو ښځې والا آواز ورکړ وی څوک یې وی زه میلمې وی خاوند دی څه شو وی ښکار لتلی دی وی ته څه وی زه ښځه یم وی جون حالم څنګه دی وی ډېر خراب دی حالم خراب دی خوراک هم څه دی اسم نشته ډېر بد حالم دی زما مو د خاوند دی خو پیغمبر وته پته وه وی ښه چې خاوند دې راشي ورته به ووایي چې دغسې یو بوډا سپین ګیرې راغلی و دا نمونه شکل او تا ته دا حکم کوي چې دا د کور درشل بدله کړه چې ابراهیم اسماعیل علیه السلام راغی بعضې علما وایي وی د پلار هغه خوشبو پې ولګېده نو د ښځې نه یې تپوس وکړ څوک خو مېلمه نه و راغلی یو بوډا راغلی څنګ شکل یو دا دا شکل یو تا نه یې څه تپوسونه کړي دي او ما نه یې تپوس وکړ څه درته وی وی راته وی چې د کور درشل دې بدله کړه وی ښه نو بس د دې نه مراد ته یې ښه تاسو د ناشکرۍ خبرې زما پلار ته کړې دي زموږ خو شکر دی رزقم شته ډوډۍ هم شته د الله عبادت هم کوو او تا بیا هم ناشکرۍ کړې ده ښځه یې پرېښوده په هغه قوم کې بله ښځه وکړه څه موده پس بیا ابراهیم علیه السلام راغی چې راغی بیا دروازه وواله ښځه یې آواز ورکړه څوک یې وی میلمه ته څوک یې وی در اسماعیل ښځه یې خاوند دې څه شو ابارتلې دې ښکار له کله به راځي پته نشته حالم څنګه دی وی الحمدلله ډېر ښه دی خوراک هم څه دی وی د ښکار غوښې خورو اوبه هم څه دی وی زمزم اوبه څکو او د الله عبادت کوو ډېر زیات خوشحاله یو وی ښه خاوند که دې راغی زما حال ورته ووایه چې درشل دې برقرار وساته ورته څه وی ما ده وی هغه څه وی هغه وی د کور درشل دې برقرار وساته وی ښه نو د درشل نه مې ته مراد یې او ماته مې دله خدای پاک بیا بچي م ورکړی دی یو ځل بیا ابراهیم علیه السلام راغی داسې ټایم کې راغی چې اسماعیل علیه السلام موجود و نو ابراهیم علیه السلام ورته وایي چې بچی ما ته الله یو حکم کړی دی زما مدد به پکې وکې وی بابا څه حکم یې کړی دی وی دلته د الله یو کور جوړول غواړي الله به ما ته یو ځای ښي د هغه کور جوړوم ته راسره مدد کوې وی بالکل بابا چې ته څنګه وی هغسې مدد به درسره کوم نو دا چې کوم ځای موجوده بیت الله شریف دی دا آدم علیه السلام جوړ کړی دا آدم علیہ السلام نه مخکې فرشتو جوړ کړی دی بنا بیت رب العرش عشر فخذهم ملائکۃ اللہ الکرام فآدم فشیس فابراہیم ثم مالق قصی قریش قبل هذین جرهم وعبد الالہ ابن الزبیر بناه بنا کذا بناه حجاج وهذا متمم لا والفرشتو راوړو دا بیت اللہ دا زمرد په کان کې راوړو او چې دا کوم موجوده دی ر دې کې خاو دی بیا چې فیریانو فساد شروع کړو نو فرشتو هغه بیت الله اوچت کړه جنت ته واپس یوړ بیا آدم علیه السلام جوړ کړ د آدم علیه السلام نه پس شیس علیه السلام جوړ کړو او د شیس علیه السلام نه پس بیا ابراهیم علیه السلام جوړ کړو نو حضرت جبریل علیه السلام راغی نخې ورته واچول وی دا ځای که نه وه نو چې غټ غټ کاڼي راوخېږي غټې غټې تیږې نو د هغه ځای نه به تا آبادي شروع کړي نو هغه کودی یو کړه نو غټې غټې تیږې پکې راووتې نو اسماعیل علیه السلام به کاڼې ورکول ابراهیم علیه السلام به لګول او یو کاڼې په هغې به ورته ودرېده هغې کاڼې کې د ابراهیم علیه السلام د خپې د دې ګوتې د بند دومره نښه هم شته مقام ابراهیم ورته وایي هغې به د قوازې کار وله ورکوه نو بیت الله شریف یې جوړ کړ
او یو کانی حجر اسود ورته وای دا ځان سره آدم علی السلام د جنت نه راوړو لس سیزون آدم علی السلام د جنت نه راوړو یو پکې دا د حجر اسود کانی دی دته به حجر ابیض وی دا سپین کانی او سپین حضور پاک فرمای وی کانا شد بیاض من اللبن وی دا پیونه زیاد سپینو سودته خطایا بنی آدم وی دا بنی آدم دی گناهونو تور کړی دا گناهونه ځان ته داسې راکاږي لکه مقناطیسی ځان ته اوسپنه راکاږي نو دا کانې ورته جبریل علیه السلام اوښو دا په جبل ابي قبیس کې پروت و هغه یې راوړه او په یو ګوټ کې یې ولاو لګاو نو بیت الله جوړ کړه خو چته یې پېنه واچولې نو چې کله یې بیت الله جوړ کړه نو بیا دواړو د الله په دربار کې یو دعا وغوښتله وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم الله زمونږ د عبادت قبول کې الله تدا علم خاون دی اوریدون کې زمونږ د دعا زمونږ په حالم خبردار زمونږ دعا اوري الله د عبادت قبول کې علما وي چې سړی عبادت وکي نو وروسته نورې دعاګانې دي الو کې چې لاول د عبادت د قبلېدو دعا وکي لاول مخکې ځکه دا دعا خو د عبادت نه پس چې الله قبلی خو الله قبلی چې عبادت خو د مخکې قبول شي کنه لاول بدا سوال کئ چې الله عبادت میں قبول کی دا غینه پس بل سوال کئ ربنا وجعلنا مسلمین لکا ومن ذریتنا امه مسلمه لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم الله مو زما دا بچی ستا تابعدار جوړ کی او الله مونږ له یو ډله یو اولاد راکې دا سه اولاد چې غم ستا تابعداری حضور پاک وای وی دا زمونږ امت ته اشارت او الله زمونږ توبه قبول کړي په موږ د خپل رحمت رجوع کړي د توبه قبلونکي رحم کوونکي ربنا وابعث فيهم رسولا منهم الله دې کې د دې قوم نه یو پیغمبر پیدا کړي حضور پاک وی د خپل نیک ابراهیم علیه السلام دعا یتلو علیهم آیاتک چې هغه له وحی راځي او ستا وحی لولي ویعلمهم الکتاب او دا وحی په مقصد خپل امت پیي او حکمت ورتخی سنت نبویه د نبی علیه السلام انك انت العزيز الحكيم نو بیت الله جوړ کو دا الله نه دعا غوښته او طواف یې ته شروع دا یو عظیم منقبت د ابراهیم علیه السلام نورو دا چې من او د صفا مروه مینځ کې منډې وو دا د بی بی هاجرې سنت دی او دا په مینا کې چې دا درې کاڼي سلیولو په وو کاڼو حاجان صاحبان نو دا هم د ابراهیم علیه السلام طریقه ده او د زمزم د بچی سکو دا هم د هغوی برکت دی او بیا الله ورته وی ځکه نه اذن فی الناس چغه ووه خلکو ته چې خلکه ما کور تیار کړه تاسو ول عبادت له راشئ وی الله زه به چغه وام خو زما دا چغه به خلکو ته څنګه رسي وی دا زما کار دی رسوونکي بی ځې نو د اوچته غونډی په غر باندې چغه وواله اگه چغه الله چې څومره روحونه د انسانانو د هغوی روحونو ته ورسوله نو چا ورباندې لبیک ویلی دی او چا ورباندې نه دی ویلی اوس هغه الله ته معلوم دی چې هغه څوک دی چا یو ځل ویلی دی او چا ډېر ځله ویلی دی روحونو دا قرباني دا د ابراهیم علیه السلام طریقه شو په مینا کې هغه قرباني وکړه صحابو تپوس وکړه د حضور پاک نه ما هذه الاحد ادواحي يا رسول الله دا الله رسول دا قربانه څه شی دی وی سنت ابيكم ابراهيم ستاسو د نکاح د ابراهيم عليه السلام طریقه ده وی زمون پسې دی مونږ له الله سره کی وی د ساروی د هر ویخته او یا چې کم ګډ الاله د وړې په هر ویخته باندې به الله یو یو نیکی درکی او نبی علیہ السلام فرمائی دا اختر پرد دا قربانین بہترین عمل بل نشتا او حضور پاک فرمائی دا قربانین دا ساروے دا خکرو سرو دا نوکانو سرو دا ویختو سرو اللہ را ولی او طالب پتلک تلی نا قیامت پروس دا بہترین عمل دیرو دا قربانی پچا واجب دا اس پا مالدار سرے پا غریب نا مالدار بسو کی اگه انسان چه اگه سرا یوش پیت زرا دو پنزوس نیمه توله سپین و زر و قیمت نن سبا یو شپیت زر روپه ده زر دا پاس شپیت یو شپیت زر روپه دا و سر نقدی بی یا دا یو شپیت و زر روپو سامان وی دا ضرورت نه زیاد که کالی و سر ای صرف سپین زر بل شینی نو علا با پی قربانی واجبی گی چی دو پنزوس نیمه توله تو رسی او که دو پنزوس نیمه توله نه سپین زر کمو نو بیا پی قربانی نکیگی
دارنگ سردر علا با پی قربانی واجبی گی چی اونی مطولو تورسی او چی دا اونی مطولو نکمی نو قربانی پی واجب ندا او که یو سری سر دو قسم مال دی ام سردر دی او ام سپین زر دی نو بیا بی قیمت لگی نو چی قیمت یوش پی توزر و تورسید نو قربانی پی واجب ندا یا سردر دی و سر او نقد پیسی دی و سر نو چی سردر و سر ای یو تولا نو نن تولم پش پیت زر روپی دی او نقد وسره مثلا یو زر دو زر روپی دی بیا پی قربانی کیگی گواره دا اونی مو تولو نا کم والا سرو زر والا باندی علا قربانی نشتا چه نور مال وسره نی که نور مال وسره ای نو بیا با دی زر و قیمت لگه اگه نور مال سره بی جمع که نو چه یوش پی تو زر و تو رسیگی نو قربانی پی واجب بدا که دی یو سری دو کور دی یو کور کیو سیگی و بلی دا ضرورت نا زیاد تی او دا غی قیمت یوش پی تو زرو تر سیدری دینو بیان پی قربانی واجب دا کدی یو سری زمک دا نقد و سر اسم نشتا دوم رزمک دا چرد پی ادنا گزار کی گی دا جوارو پا دوڑے بی ترکار گزار پی کی گی نو پا غم قربانی واجب دا دا ضرورت سامان پکی ندی ساب لکه چا غوا دا یا میخ دا و زان لتی پی خلی خرس لنا زان لا یا دا چا ٹوپک دی پی سوکے کی یا یو مولا دا دا اغا کتابون دی اغا کتابون چرا در روزمره پا کار رازی او دیه مطالعه کئی دا ضرورت سامان ٹی وی گواری دا ضرورت نا زیادی شیده ابا قیمت کئی وی سی آر دا ضرورت نا زیادی شیده ابا قیمت کئی دا یو ٹوپک نا زیادی دویم درم ٹوپک دا ضرورت نا زیادی شیده قیمت کئی با دا یو ساروی نا زیادی ساروی قلبه دا زمیدار دا ضرورت لانده رازی پاگه کار کئی سندا چه کار پی کئی پتی که دا ضرورت مطابق ده او کردی نا زیادی ساروی دی دا قیمت کئی بیا یا یو سالی دی یو ملای دا اغا کتابو ندی نو چه کم گوری اغا دا ضرورت تی او چه پالمارو که پراتی او گوری نا چه تا کال کی او زلو تا ضرورت پیخیگی یا دو کالب که یا اسی پالمارو خشتا کردی دا اغی قیمت بلگی گوری اغا دا ضرورت نزیاد شده دارنگی زمون دا دنانو جامعه دریو پور جوڑو پور استا دا ضرورت جامعه دی او دا زیاد جامعه پشل در او پا دیر زر چی او یو جوڑا دا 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 ضرورت مطابق تی سو دا خود خواهشات و جامعه دی دا قربانی پا چا باندی که گی که پا کور که یو کس مالدار دی یو بکی که پینزه مالداران دی پینزه والا بکی او که بچی پلار طول مال روڑی سر پلار لو پلاری پوره اختیار منی دا تگه دا پاره نا پوره اختیار منی پلار دی بس که پیسه لگی زامن دی تپوس نشی کولی که پیسه چالا ورکی خیراتی زامن دی تپوس نشی کولی پوره اختیار منی پلار دی و بچی روڑی و پلار لورکی عرص دا پلار دی نو بیا پی یو قربانی دا او کنه دا پلار پنگ ساتل دا او را دی بچو شریک دا سر پلار سوکی دار دی نو بیا دیو گوری چی دا یو یو بچی پسر یو شپیت زر روپی پوره کی گی او کنه کنه که دی نو بیا پی نیستو که پوره که دلی نو بیا با ار یو بچی قربانی که پا گرد یا پا چیلی بانده یا ویسا کیه گی او پا غواو میخه که اوه کسانم شریکی دیش چیلی گرد دا کال شرط تی غواو میخه دا دو کالو شرط تا البت علماء لیکی وی اغا گرد چه اغا لماور گرد دی او پا شکل دا کال خکاری نو خیر دی پا اغا دا شپنگ میاشتیز باندیم قربانی کیه گی چیلی چیلی که دیرم گرد تی نو دا کال نکم پی قربانی نکیه گی او بیلم گرد چه لمینه هم چه دا کال نکمی قربانی پی نکیگی سخه یا کٹه دا چه دا دو کالشو قربانی پی کیگی غاخو لیتبار نیچه چه غاخی کردی دیو که ندی کردی چه او مری دو کالشو دی قربانی پی کیگی او که غوا و میخا دا سندا کٹه وغیره که دا دو کالشی نو یوم پی کولیشی دوام پی کولیشی وکسم پکی شریکی دیش علالی بیکلا دا اختر پراز دا اختر دا ماندن پس چه کمو علاقو که دا اختر منده که گی لکه بانده شوی یا لکه مهره شوی ال تیسار وقتی ملالولی شی پیشمنی ملالولی شی دا سبا خطونه پس او دا نور خطونه مخ که ملالولی شی لیکن کم ده که چه دا اختر منز که گی ناغی به علالالی چه دا اختر منزو شی دا غی نمخ که بنالالی دا غوخ و نیت پا پکی نکه که وہ کسان شریک شو او یو کس پکی دا غوخ نیتو کرا طول قربانی و نشوا وخی نیت بنا کئی دا اللہ در ازانیت با کئی که اوه کس شریک تی دی او کس پیسی پا که رامی دی دا طولو قربانی برباد شوا دا طولو نشوا حلال پیسو باندی با دا قربانی کوئی حرام پیسو باندی با قربانی نکوئی دا وطن کارت پا پیسو نکے کم بختیانو وطن کارت پیسی خود سیلاب زدگانو دی دا خود سیلاب والا دا خود ستاسو ندی خب پکے گیا موقع خب پکے گیا نظر تر دین مسئلہ کو
دا وطن کاٹ پا پیسو باندے بالکل قربانی ہونا کہ دا آرامی پیسی دی دا دا سیلاب والاو دستا سونا دی پردے پیسی مغشتی دی دا رو پکار ندی دا خدای دا قہر نیر پکار دا شل دا روپے سجر جی دا خدای قہر لپے سر وڑا غرب ہے خدای من پا بلدے کے رونی سی دا دا آغا چاہ دی چی کم غریبانان سیلاب والی دی دا غی پیسی دی دا غی دا پارا را غلی دی قانون دا دے دا غا پیسو باندے قربانی ہونا کہ دا پا چا شریک کردی دا غا شپگو نوریم برباد کردی حلالو پیسو باندے قربانی ہوکے بہر کیفو اغا ساروے چی دا غا پیدایشی خکری نی نو قربانی پی کی گی خوک خکری وی او مات شوی دی پا ویخ کی ماتی دی نو قربانی پی بیان کی گی کم ساروے چی دا غا غوگو ندا نیمینا زیاد پریشیوی یا نیم پریشیوی پا غم قربانی نکی گی او کدنی منا کم پریشیوی بیا پی قربانی کی گی کم ساروی چی دا غا نیم لکی پریشیوی دا قربانی پی نکی گی کدنی منا کم پریشیوی دا نو قربانی پی کی گی کم ساروی چی دا سی گودوی چی اغا دا زب حزیت پا خپل نشت لے پا دم قربانی نکی گی کم ساروی چی دیر زیاد تپی چی دا غا پا کی ختم شوی پا غم قربانی نسی کی گی ہاں که یو ساروی خیر دے لک کم زور دے او دا ذبح زیتا پا خپل تلیشی لک پا دیکازی خوزی نو قربانی پی کیگی او خ قربانی اغا دا چی پا قیمتی ساروی بانی قربانی وشی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با دو گڑانا لالول او اغا گڑ بے لالو چی اغا با خ قیمتی و خسی گڑ باو دا سور بی دیر زیاد خسی ساروی بانی قربانی کیگی خوا فارامی فارامی سخے یا فارامی ساروی چی کم دی دا فارم والا پا دی بانی قربانی کیگی غوخه بیا بهتره طریقه داره چه دریزا یا که یو ایسا پخپلا و خوره یو ایسا رشتدارانو لورکه او یو فقیرانو لورکه او کتول غوخه مسالی پخپلا خوری نو سفرق پی نپریوزی سرمن نقد ارچا لورکوله شه چه سرمن اوباسه او نقد سرمن وی نو مالدار لیم ورکوله شه غریب لیم ورکوله شه خو خرس کده خرس اکلا نو پیسه بیا خام خا غریب لورکه بیا بی مالدار لنو ورکه جمعات باندی سرمن و پیسو لگول گناه ده پا جماعت برا سرمنو پیسے نہ لگے نقد سرمن چالا ورکاو نو مالدار لے مورکو لیش او چی دی خرس تک لبیا ہے غریب لبورکے سرمن اینا کدان لبورقا جوڑا ہم تی جوڑو لیش او چی کم دا اغی زل دے دے ساروی او یہ پڑے ملے دے اب ہم خیراتی ورکے او کہ یو ساروی دی زب حکو او دا می خبلار باو پا میاس کی بچی رو بچی با موسر بیا لالے اب انا پرے دے او کدا سے ساروی دے اغیشتی چی اغا دا پیو ساروی دے نو پی بتے ناخلے او کدیر تکلیف ہو دی ساروی تا نو پا دی غلانز والا اوبو آچاوا اوبو سر درد ختمی گی او که بیم درد نختمی دا نو بیاتے پیوالا و دی ساروی تا پا بوسو کے واچاوا چیم پاگی باندے اس کے تی پا خپل استعمال کے مراولا مندے کی جکم ساروی واخلی نو بازی خلق دا مندے اگا ٹکس نا ساروی پٹائی دا گناہ دا دا مندے ٹکس بور کے البت بازی دا مندے والا دا لاری ٹک سونا لی لار کے ٹکس نشتا اگر ہو جا پخٹ کے سو گیر کیم تی ٹیکس علی نا دا اگر ٹیکس نشتا ٹیکس دا اگر منڈے دا کرے دا زیدے اگر ٹیکس باتے نا پٹے کہا دے پٹ کنو زان لدی گناہ گٹے لہ گناہ بزان لنا گٹے یا دلال دا لساروی واغشتا دا اگر دا دلالے پیسی دے با مورکے دا دلالے پیسی جیز دی چی ٹگی دا سر نکی چی خراب ساروی در بانی دا خب قیمت خرس نکی دوکاو نکی نو خیر دے با مورکے دام گناہ دا چی ساروی میں دا نواغش تا اس پہ مالا ساتے دا گناہ دا دا فا شریعت کی بالکل منہ دی مالا بدا اللہ سروی ساتی پندل اللہ سروی ساتی دا گناہ دا البت کری تے واغش تا تبہ یار ماسا رضی نیش تا تبہ پیسے در کم او پا دے پیسو یار آلے اللہ سروی ساتا یا گیا والا لے گے نو بیا خیر دے دا روزم اللہ لکولی شو دا شپیم خود شپی مکروح دا دا روزی پکار دا چی بندو کی دا اختر دا درے میں روزی تر دنور پریواتو پوری زبح کولیش او چه زب حکے نو چه سوک زب حکی اب بسم اللہ واللہ اکبر وی تی تکبیرون تا وسط ضرورت نہیں سی چه طول اثر پشری کا تکبیرون وی او خط طریق قضا دا چه طول مرگری حاضر شو لاول پلی حساب کتاب برابر کی دا حساب کتاب نا پس دے بیا ساروے لال کی چه یو بل تسا زیادے کمی پاتے نش دا سے بنا کہ چه دا سر پکی دا پلان کی شو دا اخپے پکی دا پلان کی شو بازی پکی اخیاران خلے کی دنیا خود اخیار اوڑا کدے کنا یا لوی زمون کور کے مریض رہی نا پکی زمونگا شوا انو نال نہ وے زخا دا نو لئی نی ابل وے دا ما دا نیاخ پی خو گیگی دا دوخ پی پگی دا ما شوی ابل وے دا ما یا وشنا دی بشیر جان نو مین لاغ پی خو گیگی دا دو پگی دا غ شوی
انور غریبانان غږ نشي کولی وي زه به ستا شوې نړۍ نه یې ګورې رښتیا ووایه اړی وي نه داسې به نه کوې یا خو د سر یې وواړه چاله ورکې خپې او دا سر د سره چاله ورکې او یې تقسیم کې چې ار یو ته پکې خپل عیسه ورسي نه پچه به نه وباسي نو پچه والا همدالله نه خدای خبرې چې خدای چا به رسي جواري ده یا د سره چاله ورکې کیسې نه کېدې سر یا مثلا خپې او که د سره نه وي نو تقسیم یې کې چې خبره خلاصه شي بهر کې دا څو مسلې زما په ذهن کې وې که د چا په ذهن کې څه مسلې ما نه خیر دې رستم تپوس کولی شي چا چې څاروی واغېشت او بلار دی بعض انسان دې پته نه لګي نو که دا خلق داسې وو چې قرباني پې کې واجبه وه مالداران وو نو ښه خو نه ده چې بدل یې کې خو بدلولی شي خو بدلول یې ښه نه دي عمقه دی لال کې خو که یو کس پکې غریب دی او قرباني وی کوم غریب یم خو کوم یا ټول غریبانان دي او یې بد غریبانان یو خو کوې نو بیا به عمقه لالی او مالدارانو لم پکار دي چې کومې واغېش که بلار به م دې نو ستې لال کې بدلی دینا ذہن کے ہو جا مسئلہ نشتا امام لے بالکل سرمن ورکو لیشی دا سرمن اجرت کے والا مو ورکوا امام لے سرمن دا امامتے پا اجرت کے مو ورکوا او اسے خیراتی کر والا ورکے نو خبر ہے دا ام تا تا ناستے آقا غریب سکی خیرات والا ورکا نیک سڑی دی منس کئی او تا ستا بچو تا سبق کئی ثواب بدی خوشی خدا بدا امامتے پا اجرت کے نو ورکے خیراتی ورکا مالدار امام لے ورکو لیشی و غریب لے ورکو لیشی غاخونه کمات شوی وی که دا پیدایشی غاخونه لا ندی شوی او دو کال عمر برابر دی قربانی پی کیگی خو که غاخونه اوتی مات شوی نو که دا نیم غاخونه اوتی دی بیا پی قربانی نکیگی او که دا نیم نه کم غاخونه اوتی دی بیا پی قربانی کیگی یو سړی د اختر پر عیدګاه ته لاړ شي یو رکات امام ترېنه کړی وي یا یې دواړه رکاتونه ترې کړی وي په تشهد کې امام سره یو ځای شي دا سړی به مونځ څنګه راګرځوي معلومات راله راکا د اختر مونځ کې چې په داسې وخت کې دی ورورسه چې امام په قاعده باندې ناستې نو دی کې د علماو دوه قوله دي بعضې علما خوی به دې د مونځ پرېږدي د اختر نه دی کوي اخري قاعده کې شریک شو دی دی نه کوي او بعضې علما وایي چې نه پاتې شي او هغه خپل مونځ وکړي د تکبیراتو سره تکبیرات په اول کې دغه نه قرات نه مخکې دی او په دویم رکات کې د قرات نه پس دی دغه رنګې دویم رکات کې شریک شو او بیا یو رکات یې وکړو په دویم رکات کې دی په هغه طریقه مونځ وکړي که تکبیرات پکې نه وي نو یو قول کې گنجائش شته بل قول کې داري چې تکبیرات ته پکې وي او کدم اختر په مانده کې یو سړی خطا شو د کې سجده سهو هم پکې نشته ښه دوکې رب العالمین د اختر د خوشحالي زمونږ د ټولو مسلمانانو نصیب کې چا چې د قربانو اراده کړې وي الله تعالی توفیق د پوره کولو ورکې که څو غریبانان یو قرباني په وس کې نه الله غوښتل توفیق ورکې الله زمونږ ټول اعمال د خپل رضا د سبب وګرځي ته په زمونږ ناراضي شي الله تم د ګناه او د ګناه د اسبابو نه پام نو امان کې وساته کمرونه چې وفات شي وي دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي څوک چې مریضان دي بیماران ته دعا کوي چې الله ولا شفا ورکړي که څوک قرضداران الله د حلال رزق نصیب کړي یو مرګري دعا غوښتل سکارې دعا کوي چې الله ولا غکار پوره کړي د چا چې څه پریشانې وي تکلیفات یې الله هغه پریشانۍ ول په خوشحالو باندې بدلې کړي څوک چې د بیت الله حج له تللي دي مکه مکرمې ته مدینې منورې ته الله د قبول شوي حجونو سره یې واپس راوستلی کړي د کومو ملګرو چې د تلو ارادې دي هغه هم الله په خیر ورسوي او په خیر یې واپس راوستلی کړي او موږ ټول مسلمانان د بیت الله مبارک حج له ورسولی کړي الله ته رانه راضي شي الله ته رانه راضي شي الله ته رانه راضي شي الله زموږ ګناهونه معاف کړي الله د اتفاق ژوند هم نصیب کړي الله بچیم د لوفرو د ژوند نه وساتي الله په رزق کې برکت واچي عمرونو کې برکت واچي روغ صحتونو کې برکت واچي الله د اختلافات او جګړو د مخلوق د شر نه وساتي د سخو مرزونو نه وساتي الله زموږ دعاګانې قبول کړي د مانزه توفیق راکړي ګناهونه معاف کړي آخر وخت کې په خلیدا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله گرانو مینوالو زمدا دکان پتا یاد کرے سرائیدین اسلامی کیسر این سڈی سنٹر حنیف اللہ این قدرت اللہ دکان نشتراباد براستہ مدینہ مسجد نس سکندر پورا چوک پشاور موبائل نمبر دے 0301 88 91 321 دوبے دوین نمبر 0345 91 43 115 حب کی چیز زخمی رسول اللہ ہے جنگ لا الہ الا اللہ دے
جنگ احد کی زخمی رسول اللہ دے جنگ لا الہ الا اللہ دے دے جنگ احد کو میدانا سمرا اصحاب تشہ